بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه علیکم هیله ګران زده کوونکو ته، هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګران زده کوونکو، بیا هم څنګه چې تاسو پوهیږئ، د تاسو د ښوونکي زینب حمیدی د خپل د نننۍ لوست چې ریاضي مضمون د څلورم ټولګی دی په پښتو ژبې څلورم لوست دی، چې موضوع مو څه شی دی. موضوع مو ده په عمودي او افقي ډول د اعدادو تفریق کول. ان شاء الله تاسو هم خپل د کتابونو په لسمه پاڼه کې دغه موضوع پیدا کولای شي. په تاسو د نننۍ لوست څنګه چې موږ وویل چې په عمودي او افقي ډول د اعدادو تفریق هم څه شی وي، یعنی موږ چې کله کوچنی عدد د خپل د لوی عدد نه څه کړو، کم کړو، موږ د خپل د دغې لوست معرفي وکړله. دغه پوښتنو ته مو ځواب ورکړ. نن بیا هم موږ په خپل د لا نور پوهې دپاره دلته زده کوونکو دپاره بعضې فعالیتونه دي. دغه فعالیتونه تاسو کولای شئ چې په خپله هم په کتابچو کې حل کړئ، خو بیا هم د لا ډېر تمرین دپاره یا د لا ډېر زده کړې دپاره یو ځای سره حل. څنګه چې تاسو ته درکړل شوي دي، دلته څو دانې سوالونه تاسو یو پوښتنې تاسو دلته ګورئ. څلور دانې، یو دوه درې څلور. دغه سوالونه مونږ یې لومړی څه کوو؟ لومړی یې مونږ په عمودي ډول باندې حلو او بیا هم په افقي ډول حلو. که مونږ چیرته ونومو چې اوله پوښتنه، دوهمه پوښتنه، دریمه پوښتنه او څلورمه پوښتنه، نو لومړی راځئ چې مونږ د خپل د لومړۍ پوښتنې لور ته لاړ شو. آیا تاسو آماده یاست؟ آفرین. د مونږ لومړۍ پوښتنه دلته مونږ ته په کوم ډول راکول شوې ده، تاسو ویلی شئ؟ ډېر ښه. مونږ ته پوښتنې په کوم ډول راکول شوي دي؟ په عمودي ډول باندې راکول شوي دي. مونږ ته ویل شوي دي چې د زده کوونکو هر ګروپ دې د تفریق یوه یوه پوښتنه په عمودي او افقي ډول د مشورې کولو څخه وروسته حل کړي. یعنی ګران زده کوونکو، که چېرته تاسو په خپل ښوونځي کې وای، نو حتما د تاسو ښوونکي به تاسو سره دا په کوم ډول کارول، تاسو ته د تاسو ټول ټولګي د تاسو ټول صنف به یې په څو برخو ویشلي وو؟ په څلور برخو باندې. بیا هر ګروپ ته به یو سوال ورکړل شوی و چې په هغه ګروپ کې به دغه سوال د مشورې وروسته لومړی په عمودي ډول حل کېدل او بیا هم په افقي ډول باندې، او تر هغې په پای کې مونږ دغې د دواړو حل مقایسه کوله. څنګه چې که چیرې مونږ په دواړو ډولونو باندې مو چې کله یو پوښتنه حل کړه، که د مونږ حاصل یو عدد یعنی مساوي اعداد ول، مونږ ویلی شو چې دغه پوښتنه صحت لري یا صحیح دی. د مونږ پوښتنه آیا تاسو ویلی شئ؟ اوله پوښتنه، اولې پوښتنې کې مونږ ته ویل شوي دي چې 2900 او 1540. لومړی څه کوو؟ په عمودي ډول مونږ دا حلو. ګرانو زده کوونکو، مونږ ته ویلي چې کله صفر د شپږ نه لاړ شي، یعنی دا په دې معنا ده که چیرته مونږ څو ډکي ولرو، شپږ دانې ډکي ولرو، شپږ ډکي نه مونږ د خپل ملګري ته هیڅ هم نه ورکوو. یعنی یو دوه درې څلور پنځه شپږ، دغه شپږ ډکي کې زه د خپل ملګري ته هیڅ نه ورکوم. هیڅ په دې معنا چې یعنې ما صفر ترې کم کړو، بیا هم د ما په لاس کې څو دانې ډکي پاتې شول؟ یو دوه درې څلور پنځه او شپږ، نو حاصل څه شی شو؟ که چیرته مونږ اته ډکي ولرو، د اتو ډکي نه څو ډکي زه باید خپل ملګري سره شریک کړم، یا هم لرې کړم یا کم کړم؟ بیا هم یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته، د اتو نه څو دانې ډکي زه باید کم کړم؟ څلور.
یاو دعا درې چلو چلور ټکی ما ترې لرې کړل، ما په لاس کې څو ټکي پاتې شو. څلور دانې، آفرین، ډېر ښه. نو کله چې څلور د اتو نه کم شي څو کېږي؟ څلور. په همدې ډول سره که کله موږ د نه ټکو نه یا د نه عدد نه پنځه عدده کم کړو نو څو عدده پاتې کېږي؟ راځئ موږ د لاسونو په کومک سره هم دغه عدد شمېرلی شو. یعنی که چېرته موږ څو دانې عدده ولرو؟ نه عدده ولرو. د دغې نه عددو نه موږ پنځه عدده کموو نو څو عدده موږ سره پاتې کېږي؟ یو، دوه، درې، څلور. د یو دوه نه چې کله یو لاړ شي یو. څنګه چې تاسو پوهېږئ مفروق منه مفروق او د تفریق حاصل. په همدې ډول باندې موږ همدغه عدد په افقي ډول حلوو. 2900 منفی 1540 مساوي. شپږ نه چې صفر لاړ شي یا کم شي شپږ. اتو نه چې څلور کم شي څلور. نه نه چې پنځه کم شي څلور. دو نه چې یو کم شي یو. ومو لیدل 1440 شپږ څلوېښت هم په عمودي ډول او هم په افقي ډول د دغې پوښتنې ځواب شو. په همدې ډول ګرانو زده کوونکو راځئ چې موږ د خپل دوهمه پوښتنه حل کړو. دوهمه پوښتنه کې موږ ته بیا هم ویل شوي دي چې سوال دلته راکړل شوی دی. دغه سوال موږ څه کوو؟ لومړی یې په عمودي ډول باندې حلو او بیا یې هم په افقي ډول. په عمودي ډول چې کله موږ حل کړو موږ لیکو چې ما سره بیا هم تاسو یو ځای ولولئ 15 چې کله د دغې عدد نه کوم عدد کم شي 14850. موږ وویل چې موږ تل څه کوو؟ کوښښ کوو چې خپل کوچنی عدد د غچ عدد نه کم کړو. تاسو ښه پوهېږئ ګران زده کوونکو چې مفروق منه کوم یو دی. لومړی عدد چې کوم راکړل شوی دی هغه څه نومېږي؟ مفروق منه، یعنی هغه عدد چې د دې نه نور اعداد کم شي. مفروق یعنی کوم عدد چې باید کم شي. صفر د څلور نه ځي؟ نه. په دې معنا چې زه کله ما سره څو دانې عدد وي څلور عدد وي خو زه د هغې نه هېڅ هم کم نه کړم نو بیا هم د ما سره څو پاتې کېږي؟ څلور. که چېرته موږ ته دلته د دولسو نه پنځه کم کړو یا د دولسو نه موږ پنځه کمولی شو ګران زده کوونکو، موږ هېڅکله هم یو کوچن لوی عدد د غټ عدد نه نسو کمولی. دا په دې معنا ده که زه چېرته دوه ولرم، د ما لومړی عدد دلته دوه دی، که زه چېرته دوه ولرم آیا زه د دغې دوه ډکو نه پنځه ډکي زه خپل ملګري ته ورکولی شم؟ نه یې سم ورکولی. ولې؟ ځکه چې ما سره نشته. چې کله ما سره نه وي نو ماته لازم دی چې زه څه وکړم؟ پور کړم. پور اخیستل په دې هدف چې موږ د خپل عدد لوی کړو. یعنی زه د دغې عدد نه که چېرته یو دلته واخلم دا څو کېږي؟ دلته دولس کېږي. یعنی ما یو د څنګ عدد نه واخیستل په دې مې اضافه کړل، یعنی په لسیزو خانه کې مې ولیکله نو دا شو دولس. دلته ما دغه یو عدد درلود، یو عدد ما دې ته ورکړ نو دلته څه پاتې شول؟ د یو نه چې کله یو لاړ شي صفر. صفر پاتې شول دلته. پوه شوئ؟ نو اوس د پنځه چې کله د دولسو نه کم شي څو پاتې کېږي؟ آفرین، اووه. په همدې ډول آیا موږ کولی شو چې د ما سره په لاس کې هېڅ هم نشته خو ماته مې ملګري وایي چې ماته اته پنسله راکړه؟ زه وایم چې زه پنسل نه لرم، یعنی ما سره صفر پنسلونه دي، خو هغه به ماته وایي چې ماته اته پنسله راکړه. آیا دا امکان لري څه شی چې ما سره نه وي زه هغه چاته ورکړم؟ نه لري. نو بیا هم دلته پور اخلم.
ګران زده کوونکو، کله چې موږ دغه د مفروق منهو عدد غټ کړو یا تعداد ډیر کړو، دغه ته موږ څه وایو؟ پور اخیستل. یعنی ما څه وکړه؟ د خپل د څنګ عدد نه پور واخیسته تر څو چې دغه عدد لوی شي، او بیا هم د دوهم عدد ترې کوچنی شي او موږ خپل تفریق سرته ورسوو. صفر څنګه چې موږ وویل، اته د صفر نه کمیږي، نو بیا هم موږ څه کوو؟ یو عدد د پنځو نه صفر سره ګډو. یعنی یو مو چې کله واخیست د دې په څنګ کې لیکو. دا شول لس. د پنځو نه مې چې کله یو عدد دې ته مرسته وکړه، وار مې کړه، نو دلته څو پاتې شول؟ بالکل څلور. نو ګرانو زده کوونکو، اوس چې څنګه موږ دغه د پور اخیستو وروسته یې اوس کولی شو چې خپل عدد څه کړو؟ ټول کړو. یعنی اوس د اتو نه د لسو نه څو ځي اته تللی شي. یعنی که زه چېرته لس عدد ولرم، د لس عددو نه اته عدد لاړ شي، نو ما سره څو عدد پاتې کیږي؟ دوه عدد. نو اته منفي لس څو کیږي؟ دوه. په همدې ډول ګران زده کوونکو، درې زه یې اوس د دغې پنځو نه نه منفي کوم، ځکه چې دا پنځه خو اوس د ما اوسنی عدد نه دی. د ما اوس عدد کوم یو دی؟ دغه عدد چې ما پاس لیکلی، دغه عدد نه زه باید کم کوم. د دې نه یې نشم کمولی، ولې؟ چې ما خو پور ورکړل، نو دا عدد خو کم شول. هغه کم شوی عدد موږ دلته پاس ولیکل، نو اوس زه نشم ویلی که زه چیرته ووایم چې درې منفي پنځه، دا خو غلط دی، ځکه چې پنځه خو اوس نه دي پاتې ما سره. ما سره په دغه زریزو طبقه کې څومره پاتې؟ څلور پاتې. نو زه باید خپل مفروق د څلورو نه کم کړم. نو درې منفي څلور څو کیږي؟ یو. دلته هم موږ پور نه اخیستی نه مو ورکړی، نو د دغې عدد نه یو څه کولی شو؟ کمولی شو. یو منفي دوه؟ یو. ومو لیدل ګران زده کوونکو، کله چې موږ د 25000 یو سلو دوس ویشت او دیارلس زره اته سوه پنځوس عدد کم کړو، نو موږ سره څو پاتې کیږي؟ یولس زره دوه سوه څلور اویا عدد. په همدې ډول سره ګران زده کوونکو، تاسو بیا هم کولی شئ چې د خپل بل عدد څه کړئ؟ حل کړئ. د موږ بل عدد چې موږ ته راکړل شوی دی، تاسو دلته پام وکړئ، موږ ته ویل شوي دي چې تاسو دغه عدد بیا هم په خپلو کتابچو کې څه کړئ؟ کار کړئ. ګرانو زده کوونکو، د مثال په ډول باندې موږ کارخانګیانې یا د تاسو دغه کورنۍ دنده سرته ورسول. دوه مثالونه مو حل کړل. په همدې ډول د کورنۍ دنده په حیث باندې تاسو څه کوئ؟ د تاسو دغه دوه مثاله په خپلو کتابچو کې سره حل کوي. او بیا هم د بلې ورځې دپاره که چېرې تاسو ښوونکي په ښوونځي کې تاسو نه پوښتنه وکړي، نو تاسو یې کولی شئ چې دغه مثالونه ورته وښایاست. تر بیا بل برنامې پورې مې ګرانو زده کوونکو، تاسو په لوی خدای باندې سپارم. خدای پامان.